د واتساپ ډیلیټ شوی میسجونه بعد څنګه واپس کوو یا زموږ سره کم زاړه میسجونه چې دي هغه نه پلی کېږي موږ ته چې کم ملګرو تصویران نه لیږلي ویډیوګان نه لیږلي یا وایس میسجونه را لیږلي نو هغه نه پلی کېږي یا موږ ته یو ملګری تصویر راولېږي ویډیو راولېږي یا وایس میسج راولېږي او هغه یې ډیلیټ کړي نو دغه میسجونه به موږ څنګه ګورو د دې په باره کې زیاتره کسان چې دی هغه تپوس کوي چې موږ به د واتساپ ډیلیټ شوي میسجونه چې دي دا به څنګه ګورو نو نننۍ ویډیو چې ده هغه زموږ د دې په باره کې ده د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له لازم ورکوئ بل دا د ویډیو معلوماتي ده نو دا راواخلئ مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته ور ورسي ځکه چې واتساپ د هر یو کس سره په موبایل کې چې د کومو کسانو سره ټچ والا موبایل نو په هغې کې به ورسره واتساپ لازمي ځینې کسان د ویډیو اډیو کال لپاره استعمالوي ځینې فایلونه پکې لیږي د هغې لپاره استعمالوي ځینې پکې وایس میسجونه یا ټکس میسجونه چې دي دا لیږي ویډیوګان تصویران چې دي دا پکې ورلیږي نو اکثر دغه زموږ نه ډیلیټ شي چې ډیلیټ شي نو دا واپسي بیا چې دی هغه پلی کېږي نو یا فایلونه راغلي نو فایلونه چې دی هغه دوباره چې دی بیا ډاونلوډ کېږي نو په دې باندې تاسو له ځان پوه کېده چې دی دا لازم دي که تاسو ځان پوه ونه کړو نو سبا ورځې تاسو ته د دې نه غټ نقصان چې دی هغه میلاویدی شي ځکه که تاسو ته چا فایلونه رالیږلي یا درته میسجونه رالیږلي او هغه ډیلیټ شي نو بیا به دغه ثبوت چې دی دا به ستاسو نه ختم شي نو اکثر ځینې کسان موږ ته ملګری چې دی میسج راولېږي او هغه ډیلیټ کړي نو دغه میسج کتلی کېږي نو دغه میسج چې دی دا نه کتلی کېږي په دې نه کتلی کېږي چې تاسو ته یو ملګري میسج راولېږلو نو دا په 2 ورځو کې دننه چې دی هغه هلته کې ډیلیټ کوي نو دا بیا ستا د واتساپ نه چې دی هم ډیلیټ کېږي خو د 2 ورځو نه سیوا شو لکه 3 ورځې 4 ورځې هفته داسې نورې څومره ورځې چې کېږي نو بیا دغه میسج چې دی هغه د هغې طرفه بیا نشي ډیلیټ کولی دا بیا ستاسو سره په واتساپ کې محفوظ وي ځینې کسان وایي دا خو بیا ریکور کېږم نو هغه ریکور کېږي د دې لپاره اپلیکیشن دي چې هغه اپلیکیشن د مخکې نه ستاسو سره په موبایل کې پراته او کم میسجونه تاسو ته رالیږلی کېږي نو هغه میسجونه چې دي هغه په هغه اپلیکیشن کې پاتې کېږي نو هغه دغه کم چې وروستي رالیږلی شوی اپلیکیشن ستاسو سره په موبایل کې موجود او کم میسجونه راشي نو هغه کتی شي خو کوم چې د هغې نه مخکې ډیلیټ شي نو هغه به تاسو واپسي چې دی دا نشي راوستلی ځینې کسان وایي زمونږ تصویران ویډیوګان زاړه زاړه په واتساپ کې زموږ سره پراته دي هغه نه ډاونلوډ کېږي او نه هغه وایس چې دی هغه پلی کېږي دا د سره وجې نه دا موږ یو غلطي کړې غلطي دا ده په دغه موبایل کې به تاسو فایل منیجر لیدلی په ځینې کې ورته فایل لیکلی په ځینې کې ورته فایل منیجر لیکلی یو ایپس دی چې هغې ته تاسو وردن نشئ په هغې کې د دې هر سره فایلونه تاسو چې کوم اپلیکیشن موبایل ته انسټال کوئ نو د هغې یو فایل چې دی په هغې فایل منیجر کې رغېږي کله چې تاسو هغې ته ورده نشئ نو په هغې کې به د هر اپلیکیشن چې دی فایل نو اکثر ځینې کسان چې دی هغه فایلونه ډیلیټ کړي کله چې په هغې کې تاسو د واتساپ فایل ډیلیټ کو نو ستاسو په واتساپ کې چې کم میسجونه تصویران ویډیوګان دا هر سره پراته هغه د هغې سره د مخ سره چې دی مکمل ډیلیټ شي نو هر کله چې تاسو موبایل ریسیټ کوئ یا نور دغه کوئ نو د هغې نه مخکې چې دی تاسو به خپل واتساپ نه بیک اپ هلئ بیک اپ په واخلئ نو دغه بیک اپ چې ستاسو سره پروت وي نو بیا ستاسو د واتساپ نه که څوک تصویران ویډیوګان څه ډیلیټ کړي یا تاسو هغه فایل ډیلیټ کړئ نو چې دوباره هغه بیک اپ تاسو راواخلئ نو د هغې سره به دغه تصویران ویډیوګان هر سره چې دي دا به ستاسو موبایل ته راځي خو که تاسو په بیک اپ نه آن کړی او تاسو نه تصویر ډیلیټ شو یا میسج نه ډیلیټ شو نو دغه میسج چې دی واپس نه راځي ځینې کسان به بیک اپ اغاستو نه پوهېږي نو د بیک اپ په اغاستو په باره کې چې دا زمونږ ویډیو شته په یوټیوب کې مظلوم یار اوفیشل چې دی دا سرچ کړئ نو د بیک اپ په باره کې هم شته او ډیلیټ میسجونه څنګه ریکور کېږي د هغې په باره کې هم شته چې هغه اپلیکیشن تاسو سره په موبایل کې پروت وي او کم میسج تاسو ته راځي نو هغه میسج چې دی هغه په اپلیکیشن کې پروت وي خو د اپلیکیشن به دا نقصان وي چې ستاسو دغه ډیټا چې دا هغه لیک کولی هم شي که تاسو ته تصویران راځي ویډیوګان راځي یا نور څه راځي نو هغه لیک کېدی هم شي کوم چې په واتساپ کې نو هغه محفوظ وي خو چې د واتساپ سره بل اپلیکیشن یو ځای شي نو د هغې په تور باندې چې دی دې ته بیا دا نقصان دی چې ستاسو دغه ډیټا هغه اپلیکیشن چې دی دا لیک کولی شي نو ځینې کسان د ډیلیټ میسجونه چې 2 ورځې ستاسو ملګري د هغې طرفه ډیلیټ نه کړو نو دا نه ډیلیټ کېږي کوم چې زاړه ستاسو نه فایل دغه پلی کېږي یا هغه تصویران چې دی هغه نه ډاونلوډ کېږي تاسو د هغې هغه فایل چې دی دا ډیلیټ کړئ یا یو هغه تصویران چې دي دا ډیلیټ کړي نو د هغې د وجې نه دغه زاړه هر سره چې دي دا نه پلی کېږي نو فایلونه چې دي دا مه ډیلیټ کوئ بل که ستاسو نه ډیلیټ شي تاسو بیک اپ اخیستی نو بیک اپ چې دی واپسي واخلئ په ټایم باندې نو بیا به ستاسو دغه تصویران ویډیوګان چې دي دا به واپس شي چې څنګه یو کس تاسو نه میسج ډیلیټ کو یا ستاسو نه تصویر سره ډیلیټ شو نو په ټایم پې ټرای وکړئ کېدی شي د هغې سره ستاسو دغه تصویران ویډیوګان چې دي دا واپس راشي چې د هغې سره رانلل نو بیا ستاسو دغه تصویران ویډیوګان چې دي دا نشي راتلی یو ون ټایم دپاره چې دی د یو ټایم دپاره تاسو ته تصویر او ویډیو چې دی دا په کوم رالیږلی کېږي نه خو چې تاسو کولاو کوئ نه د هغې نه سکرین شاټ اخیستلی کېږي او نه د ریکارډینګ کېږي هغه چې دی هغه بیا د ټایم سره ختمېږي یو پیره چې د کولاو کو د هغې سره ختمېږي که به بل موبایل ته سکرین دغه تصویر وکاږي نو بیا کېږي خو د خپل موبایل باندې تاسو د هغې نه سکرین شاټ
هم نشي ایستلای نو کم میسجونه چې ډیلیټ شي هغه واپس نه راځي ځینې چې دا زموږ د غلطیانو نه څنګه چې ما تاسو ته وی فایلونه چې دي دا تاسو ډیلیټ کړل یا یو موبایل ریسیټ کو نو دا غي د وجه نه چې بیا تاسو دغه زاړه میسجونه تصویران چې دي دا بیا نه دغه کیږي پلی کیږي دا غیر لپاره به د چل کوی چې د خپل واتس اپ نه به بیک اپ اخلي